سبحان الله امام مالک یو روایت راوړی ډېر ناشنا روایت دی ډېر خوندور دعاتو دپاره ټولو دپاره دا یو بنیادي نصیحت د دې نه بغیر د یو سړي دعوت نشي کامیابېدی کله چې معاذ بن جبل تو یمن ته نو په خپله معاذ بن جبل وایي وایي زه چې کله په دې سورلۍ باندې سور شوم او روانېدمه وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ماته یا معاذ معاذا ومجي يا رسول الله حاضرم وی احسن خلقك للناس اخلاق بدي يقول خيسته ساتي اخلاق بدي خيسته ساتي ده الداعي وده علم ده بارا النصيحة الذهبية ده سرو زرو نصيحت اخلاق ديني كان ولا كسوق دي دعوة قبولك اخلاق دینی کنه ولا که څوک درس واوري څوک بیان واوري لا د دې خلکو د زړونه چې د دې چابیانې دي د زړونه کولول غواړي دغه چابیانې را پیدا که او د زړونه کولاو که چې کولاو دې کړو بیا چې ورته کومه خبره ورچې نو مني به یې دله چابیانې څه دي هغه اخلاق دي حدیث چابیانې نه چې بازار کې میلاویږي چېرې زه به والم او خلک به زما خبره اوري نه دوه عالمان به وي دواړه به یو شان مسله بیانوي د دې یو دا خلک مني دی بل نه مني ځکه چې د بل کې اخلاق نه تکبر بد اخلاقي کنځلې سخت الفاظ همیشه خلکو ته زړه تور شي مړه لر کوي خو چې کوم اخلاق د یو داعي سره داسې اخلاق دي چې هغه مزیدار اخلاقي او ښایسته او نرم اخلاقي نو دی د خلکو زړونه وګټي چې زړونه وګټي دا خلک بیا د خبرې ته کیني د خبرو بلکې په ده باندې خپل سرونه قربانوي اخلاق خو ډېر اوچت شی دی اخلاق ډېر اوچت شی دی معمولي یعنی عمل اوس ته د یو سړي سره میلاو شوي که نه او نصیحت ورته کې او چې کله ورسره میلاو شوي مسکې شوي دا صرف ستا د مسکې کېدنې دي دا لوی اثر کوي په دې سړي باندې خو چې ته ورسره میلاو شي او خرش پرش او د برېتونه دي وینې څاڅي نو ستا خبره به څوک ومني هېڅوک ستا خبره نه مني نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نصیحت وکړو معاذ ته وی معاذ روان خو یې خو اخلاق ګوره مزیدار ساته اخلاق و اخلاق اخلاق و به احتیاط کی داعی د پاره عالم د پاره اخلاق د ډیر اهم دي